په واتس اپ کې کوم یو کس ته میسج وکړو نو هغه موږ څومره ټایم پس چې دی دا ډیلیټ کولی شو، یا موږ یو کس ته میسج وکړو دا څومره وخت پس چې دی دا موږ ایډیټ کولی شو. لکه اوس په میسج کې زموږ نه غلطي وشوه، موږ وایو چې هغه موږ ایډیټ کړو، لکه بدلی پکې راولو، نو څومره وخت پورې چې دی دا موږ ایډیټ کولی شو. د دې دپاره خلک قسمه قسم طریقې چې دي هغې استعمالوي او غلطې طریقې استعمالوي. چې غلطې طریقې استعمالوي نو اکثر د دې د وجې نه د هغو واتس اپ چې دی دا بینډ شي. نو په دې ویډیو کې له مکمل معلومات چې دي دا در کوم واتس اپ په ستاسو سره لازمي. چې واتس اپ ستاسو سره دی نو تاسو له په دې سیټینګونو باندې ځان پوهه کېده چې دی دا لازم دي چې یو اپلیکیشن ته استعمالوي چې په هغې باندې ته پوهوئ او په هغې کې ته دا قسمه غلطیانې چې دی دا نه کوي چې سبا ورځې تاسو ته مسله نه راځي. اکثر ځینې کسان په فیسبوک کې غلطیانې کوي، ځینې کسان دغه شان دي په ټیک ټاک کې شي، ځینې په انسټاګرام کې غلطي وکړي، د هغې د وجې نه د هغوی اکاونټ چې دی دا بینډ شي. نو دغه شان ستاسو د واتس اپ اکاونټ چې دی دا هم بینډ کېدی شي او خرابېدی شي. نو دغه طریقې راته هم ښیم او د بینډ کېدو دا راته هم ځکه زیاتر کسان غلطې طریقې د دې لپاره استعمالوي نو د هغې د وجې نه د هغوی اکاونټ چې دی دا بینډ شي او په هغې کې د هغو قیمتي ډیټا چې ده دا پرته وي. ځکه په واتس اپ کې چې ستاسو سره کم میسجونه وي نو هغه ستاسو دپاره ډېر غټ قیمتي، که تاسو ویډیوګان، تصویران، ډاکومنټ څه یې لیږلي نه ټول ستاسو دپاره قیمتي. نو دا طریقه چې ده دا به نه استعمالوئ. د ډیلیټ میسج دپاره اکثر ځینې کسان چې دی د خپل واتس اپ میسج ډیلیټ کوي چې دا د بل کس نه ډیلیټ شي، نو د هغې لپاره اکثر ځینې کسان ټایم چینج کوي. لکه کمتر کسان به داسې زیاتر کسانو ته به دا طریقه چې دا به معلومه هم نه وي، کمتر کسانو ته به دا معلوم وي. نو که دغه طریقه تاسو کوئ نو په دې طریقه باندې چې دی تاسو ته نقصان چې دی دا میلاویدی شي. په 2026 کې چې دی اکثر دغه طریقه چې دی دا اوس کار نه کوي. د دې نه مخکې چې دی دغه کار به یې کوو چې تا به یو کس ته میسج وکړو او وخت به پوره شو، اکثر به پسې ځینې کسانو ټایم چې دی دا به چینج کړو او د هغه نه به یې هغه میسج چې دی دا به یې ډیلیټ کړو. نو دغه چې ته کوې نو د دې د وجې نه بیا ستاسو اکاونټ چې دی دا بندېدی شي او تاسو ته نقصان چې دی دا میلاویدی شي. اوس تاسو یو کس ته میسج وکړئ نو څومره وخت پسې ډیلیټ کولی شئ. تا میسج وکړو ته دا میسج د هغه نه زه ډیلیټ کړم چې د هغه سره دا میسج نه پروت، نو دغه میسج چې دی دا ته دغه ګنټې پس چې دی دا ډیلیټ کولی شي. لکه 2 ورځې او 12 ګنټې، لکه 2 نیمې ورځې پس چې دی دا ته ډیلیټ کولی شي. 48 ګنټې شوې او 12 پسې دغه یو ځای که نو 48 تقریبا 60 ګنټې راځي. 60 ګنټې چې دی دا راځي نو 60 ګنټې پس چې دی ډیلیټ کولی شي. خو اسان حساب دا دی چې 2 ورځې او 12 ګنټې پس چې دی تاسو دغه میسج چې دی دا ډیلیټ کولی شئ. د هغې نه وروسته چې دی بیا تاسو میسج نشئ ډیلیټ کولی. اوس یو کس ته تاسو میسج وکړو په میسج کې غلطي ده هلته کې هغه میسج چې دی غلط دی نو ته هغه ایډیټ کې که ځینې کسانو له با طریقه ورځي چې کله پې تاسو زور وکړئ له پاسه نه چې دی د ایډیټ اپشن راشي تاسو ایډیټ کوئ نو 15 منټه چې دی دا ستاسو سره ټایم وي چې په هغې کې تاسو هغه میسج ایډیټ کولی شئ. 15 منټو نه چې سیوا ټایم وچو نو بیا دغه میسج چې دی دا تاسو نشئ ایډیټ کولی. ډیلیټ کول چې دي نو هغه چې دی دغه ګنټې 2 ورځې او 12 ګنټې شو او دغه ایډیټ کېده چې دی هغه 15 منټ شو. نو دا اهم معلومات مو چې تاسو سره شیر کړم. تاسو راته ووایئ چې کومو کسانو ته پته وه او کومو ته پته نه وه.